رحیم السلام علیکم گران کتن کو زیم ساسو قربا تاج مدافری دے تاسو داوا گورے زلا ٹی وی گران کتن کو داوا زما موجود یم پ جمرود بازار کے او دلتا مونگ یو خاص مسئلہ پ گوتا کڑی دان ننے پروگرام پ جمرود بازار کے چکم درنا سسٹم خراب شو دا غی پ بارا کی او دا غی بارا کی مونگ دا مسئلہ کو چھ کما سولر لائٹس انسٹال شوی دی پ جمرود بازار کے یو کال دو مخ کے نو آغو بالکل منس پنیما یا دنی میں نہ ہوم زیات کم چھ سولر لائٹس تھی آغو تا یو آئی وائی دو دو شمسی لگی دلی دی او داغے سرا آغو تا بیٹری ہوم انسٹال شوی دی خود بد امرغا دا چھ کم دے اس کار پریخ دے لگا مطلب کار نہ کوی او عوام تا ڈر زیات مسالی دی کم عوام چھ پیدل گرزی پا بازار کے خرید و فروخت کوی نو آغو تا ڈر زیات مسالی دی پا دے حوالے سرا نو مونگ دا پروگرام تیار کړی دی چې د عوامو دا مسله حل کړی شي په دې باره کې چې کوم دی مونږ د انجمن تاجران جمرود بازار صدر صاحب سره هم مرکه کوو د هغوی سره خبرې اترې کوو چې د هغوی په دې باره کې څه وایي او څه رائے مونږ لرا کوي آیا دا لیټونه د هغوی په انډر کې دي که نه دي ولې چې دا هم د جمرود بازار سره یو تړلې خبره ده او دا لیټونه په جمرود بازار کې موجود دي نو بالکل صدر صاحب سره به خامخا څه حل وي نو زو ورزو د صدر صاحب سره خبرې اترې ګرانو کتونکو دا وخت مونږ د انجمن تاجران جمرود بازار صدر رفیع رضا صاحب سره موجود یو رفیع رضا صاحب پروگرام کې درته هر کله استریم شو السلام علیکم ډیر مننه شکریہ ډیر مننه کو استادو رفیع رضا صاحب زمونږ پروگرام څنګه چتا اوس پتا چې د سولر لائټس په باره کې کم چې فوټ پات باندې سولر لائټس لګیدلې دا منس پنیما یا نیمه نه هم زیات لیټونو په کې کار پرې خېر مطلب نه کوي کار او تیار زیاته شوې ده نو په دې باندې ماته لګ رڼا واچوي بسم اللہ الرحمن الرحیم دا زخو اسٹیٹ خبر کہ پہلے دا خبر حکم چھ 2015 کے پہلا ضلع پجم بازار کی اسٹیٹ لگی دلی وہ دا دو تعداد وہ لزلا د لز دانی چې کوم لګې دلې په ار ټی ایم کې چې کله مکمل شوه د پولیټیکلې ته حواله شولې د په 2014 کې ما صدارت وو نو ایم آی صدارت نه پز بیا 2017 کې د نور سټیټ ایټم لګې دلې 2017 کې چې دا کوم لګې دلې ا دوه معلومات لګ موږ ته نشته چې دا چا ته حواله شوې ده په عمر ټیم کې عمرنګ پاتې دي خو چې دا کوم ټیم کې پیله لز دانی لګې دلې په ار ټی ایم کې مرجر نه و شوي دل دې پولیټیکلې نظام نو دا پولیټیکلې ته حواله شوی وو نو وس چې په کله ډیر کم خراب دي دا مونږ معلومات وګ ان شاء الله کوشش وی وګ وش کم مرجر شوی ده کم نو یې تنظیم یاده دوسر وین ان شاء الله رابطه وګ دوه ټوګه دوه طریقې وی جوړ کو کثیر صحیح صدر سے دارا تا وی چې اوس نوې انسټالیشن هم شروع ده په دې دور کې مو قتل دا غونډي روډ باندې چې کم نوې لیټونه انسټالیږي آیا دا به هم دا سي مطلب کم کار والے وی لګه ډیر وخت بنه چلیږي تاسو کې سوایو بده کې نو بس خبره خو دا سي چې لګه کیږي کار وی کوي ان شاء الله خو بس ار یو کار چی وشی لگا سرکاری سطح باندھے کار وشی خو روس تو پسے مخ نش اڑے ار یو کار چی وکڑے شی بکار دے چیغ حفاظت طریقہ جوڑے شی نو چی وشی انشاءاللہ چی سہولت اس طرح جوڑ شی ڈیر بالکل صدر صاحب ما ته دا وای تاسو چې به حیثیت انجمن تاجران جمرود بازار تاسو په کې څه رول ادا کولای شو په دې کې آیا څومره هدا پورې وی اعلی احکامات ته دا خبره ورسیږي دا سیدا چې دا خو بس موږ خپل ذمہ واریم ګڼو او تاسو خلا چې دا هایلایټ کړه دا خو موږ بازار رڼا خبره ده او بل لګ سہولت خبره ده نو ان شاء الله موږ په خپل هم کوشش وکړو چې دا کم خراب دي چې موږ طرف خپل کمیټې طرف ایم آی طرف چې دکاندارانو طرف چې کم تری کم کیږي چې دو ټکی دو کوشش وکړو او دویم سٹیپ کې ان شاء الله مونږ کتل لګ ډیر کمای به شهر نه پکې راغلو ای مونږ وسنه بهر وی ان شاء الله موجوده تنظیم یې سره مرابط وکړو یو نه پکې مدد واخلو کې خیر صحیح ډیر زیاته مننه کوم استاد سیب چې تاسو مونږ له خپل قیمتي ټیم راکو ډیر زیاته مننه کوم زه تاسو یې زلا ټی وی شکریا ادا کوم چې تاسو مونږ له وخت راغلو درنګ تاسو د چې کومه مسلې په جام بازار کې د هایلایټ کوو ان شاء الله عزیز مونږ سمره مسکی کې مونږ دوه حل کې دوه کوشش کوو کې خیر شو ډیر زیاته مننه کوم صدر صاحب
گرانو کتونکو د صدر صاحب خبره تاسو واورید. صدر صاحب په خپل خبرو کې ویل چې زمات څومره ذمہواری جوړیږي او د جمرود بازار د کمیټه څومره ذمہواری جوړیږي. زه به کې خپل رول ادا کوم، زه به د کمیټه د طرف نه هم به کې خپل رول ادا کوم او دا لیټونه به پورا پورا ریپیرینګ کوشش کوو. خو بیا چې د صدر صاحب څومره وس جوړیږي او څومره د اعلی احکامو وس جوړیږي، نو مونږ یو عجزانه ریکوست په توګه دا خبره ده کوو چې دغه لیټونو غم دی وګړی شي. که څوک هم زمونږ دا ویډیو ګوري نو هغوی ته دا ریکویسټ دی چې اعلی احکاماتو ته دا ویډیو ورسوي او دا جمرود بازار عوامو ته دا لیټونه یو ځل بیا بحال کړی شي. ولې چې جمرود بازار د روشنایۍ نه بالکل تیارې طرف ته روان دی د دې لیټونو په وجه. نو تاسو ته دا ریکویسټ دی چې دا ویډیو خپلو ملګرو سره شریک کړئ او زمونږ پیج مطلب ځلا ټی وی هم در سره لایک کړئ او شیر یې. بل پروګرام کې به ستاسو په خدمت کې حاضریږو. تر هغې دمه خپل قربا تاج مود افریدی لور کې اجازه درویله پامان.